باد تیز و شنهاره یې خود سرې شګې بادېدې. آس ړنګ شو. سړی ترې ولوېد. نور آسونه ودرېدل. دوه مول وهلي کسان راغلل. له آسه لوېدلی سړی یې له شګو پورته کړ. یو چیغه کړه. بلوڅ څه شو؟ د دواړو له منځه ناره راغله. څه وایې؟ چیغه باد ورسره یووړه. له ونې لنډ سړی راغی. د مخکیني آس قبضه یې ونیوله. شپږ آسونه پسې روان شول. دوړې وې. لاره نه ښکارېدله. شګې د سپرو کسانو پر لوڅو ټنډو تېرې لګېدې. آسونه د شګو د یوې هسکې غونډۍ په لمنه کې ودرېدل. سپاره ښکته شول. هر یوه د خپل آس قبضه تر مټ تاو کړه. څادرونه یې پر مخونو ورکش کړل. غلي پرېوتل. شېبه وروسته باد له زوره ووت. د شګو دانې یې نه شوی پورته کولی، خو مړه دوړه لا نه وه ناسته. یو سړي مخ لوڅ کړ. په زوره یې وویل: بلوڅه، په څه غم دې واړولو؟ څادرونه لرې شول. شپږ کسه کېناستل. مولونه یې خلاص کړل. یو بل ته یې وکتل. ویې خندل. ټولو په خپلو ټنډو څادرونه تېر کړل. میرویس خان وویل: له اوبو پرته مو خدای که مخونه پاک شول. یو دم یې ناره کړه: بلوڅه، څه شوې؟ تا خو ویل چې لاره رامعلومه ده. تک تور ډنګر سړي په خپله سوکړه ږیره کې ګوتې تېرې کړې. ورو یې وویل: خان صاحب، نه یم غلط. په دې دښته کې مې زلمیتوب تېر شوی دی. هره خوا یې رامعلومه ده. آهنګر په خبره کې ورولوېد: ای د ظالم زویه، دا څنګه زلمیتوب دی؟ دا 3 ورځې دې په شګو کې روان کړي یو، شین ډکی مو ونه لید. بلوڅ وویل: دې ته ریګ روان وایي. یوه ورځ د شګو ګڼې غونډۍ جوړې شي، بله ورځ د ورغوي غوندې خلاص میدان وي. دلته به لاره د ستورو له مخې پیدا کوي. میرویس خان وویل: خواړه څومره پاتې دي؟ آهنګر ولاړ شو. د آس پر زین پرته بوجي یې په خپلو ګوتو کې ټینګه کړه. ویې ویل: د آسونو وربشې کمې دي، خو زموږ چاره کېږي. دومره څه لرو چې 2-3 ورځې مو ژوندي وساتئ. یو بل وویل: خو پتکونه په تشېدو دي، له اوبو پرته ګزاره سخته ده. میرویس خان له خپلې ملا د اوبو پتک خلاص کړ. ویې ویل: یو څه اوبه پاتې دي، که تږي یاست نو ویې څښئ. غلی شو. بلوڅ ته یې وکتل. ویې ویل: ځو؟ نه صاحب، د شګو توپان ټوله لار رانه ګډوډه کړه. له ستورو پرته هېڅ هم نشو کولی. یو غږ راغی: خدای دې وریځ نه را پیدا کوي، که نه نو همدلته مو مړه بوله. ټولو وخندل. شېبه وروسته ټولو تیمم وواهه. قبله نه معلومېده. اټکلې ودرېدل. وخت ووت. د ماښام له لمانځه سره ستوري وځلېدل. ډله روانه شوه. ټوله شپه یې مزل وکړ.